دا لك تي دا كورنر اپټ شي کټه راغست ری دي سامله ما او زه خزن ټول خلق تنگ نه ما بس په یو ته سو په دا الله پاک ډیر ما کار اپه حق کړي نه الله پاک ته ټول الله پاک ته ټول ته آسان کی دي غریب وس ډیر ستومان نه غبر شوی کار دې سو کی بس او شوی وې زما غبو ساړې ته کټوړه ما شپه می دا غبو ساړه کیه